سړې د لوټې نه هم ګرځېدلې دي چې د ځان ته د فرعون ویلا او په پښتونخوا په صوبه کې دی د پی ټی آی د پی ټی آی خاندانونو سرتورو ته د لاس اچولو واورئ کله دې مراد سعید مور خور ښځې ته د لاس اچولو کله دې شهریار افریدي ښځه دې په تورو شپرچګوله واورئ فرعونه دا غنو خار دی دا غنو خار دی تا د صوبې تا د صوبې د خدای دعوه کوله الله په خپل کلي کې برمنډ کړلې واوري نو خار خلکو عمران خان نو رب روپی نو خار تا ورکڑی لس کالا نو خار تا حکومت ورکڑی و نو خار خلکو دے نو خار باندے دا عمران خان مربانیانے انے گنتی لا محدود دی لگ غلی شے ننوائی چھے بی آر ٹی زما دا ہیلتھ کارڈ زما دے تاسو لوگ شور مکوئی لگ خاموشی خاموش نخان د خان تاسو خبرې کوي تاسو د خان ټایګرو خاموشي غواړم خاموشي خاموشي نو خار خلکو په ګړ د خیبر پښتونخوا کې مې کنوینشن وکړې نو خار نمبر 1 راغی